رب العالمین په دنیا کې یو څو غرونه برکتی ګرځولې دي. یو په هغه غرونو کې په مکه مکرمه کې جبل نور دی، دا ولې برکتی دی؟ ځکه د دې په سر کې یو غار دی، هغې ته غار حرا وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه غار کې خپل عبادتونه کړي دي، او په دغه غار کې ورته پیغمبري میلو شوې ده. او د قرآن شریف لومبی آیتونه اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم، دا آیتونه نازل شوې. نو په دې وجه دا غار او دا غر برکتی دی. په مکه شریفه کې یو بل غر دی، جبل ثور ورته وایي. دام قیمتی غر دی او برکتی دی. ولې؟ ځکه حضور پاک مبارک چې کله هجرت کاو نو په دې کې درې شپې تیرې کړې دي. درې شپې د پیغمبر په دې غار کې تیرېدل دا د الله تر طرف نه بیا حفاظت شو. د غار په خوله کې الله یو اونه زرغونه کړه، په اونه کې خدای پاک کمتره راوسته ځنګلي، هغې پکې جانه جوړه کړه، او جولاګي پکې خپل کار وکړه چې خلکو ته پته ولګي چې دې غار ته څوک دننه شوی نه دی. ځکه کمتره ناسته د جاله پشته، د جولاګي جال شته، او کمترې ګیم اچولې. او د قرآن شریف آیتونه هم په دغه غار کې نازل شوي دي. چې کله حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او یاری چھے اسے نا پا حضور پاک یاری دلے و پزان نا چھے سوک تکلیف ہونا رسائی، نو اللہ پاک بیا آیتون نازل کر از لقد نصر اللہ لقد نصرہ اللہ از اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین از ہما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. په دې غار کې دا الفاظ ویلي، دا د قرآن شریف آیت دی، الله پاک نازل. په فلسطین کې یو غار د جبل تین او یو جبل زیتون، دا مبارک غرونه دي. جبل احد دا مبارک غر د مدینه شریفه کې، ذکر رسول الله مبارک فرمای احد جبل يحبنا ونحبه. دا احد غرغ غرد چې مونږ سره مینه کوي، مونږ هم سره مینه کوو. او رسول الله مبارک چې کله په سفر راته په دغه لار به او احد به ولید نو خوشاله بش، او دا غر به د قیامت پر ورځ او چتای او د جنت په دروازه کې بیگ دی. جبل سلعه دا غر دی چې غزوه خندق وسره شوی دی. دا قیمتي غرونه دي. لیکن یو غر چې هغه نن په مصر کې دی او بحر قلزم سره تقریبا لږ نږدې دی، چې هغې ته جبل تور وایي، دا هم په دې غرونو کې قیمتي غر دی. دا ولې قیمتي غر دی؟ ځکه خدای پاک حضرت موسی علیه السلام لا په دقه غر کې تورات ورکړی دی. الله پاک قرآن شریف کے فرمائیں وواعدنا موسیٰ ثلاثین لیلا واتممناها بعشر. موسیٰ علیہ السلام چھے کل وادی تیہ تلار او وادی سینا وطوئی، دا بحر قلزم پا غارا لوی میدان دے، دا پینزوش پگو گینٹو پا مزل، یو طرف تا پانچے گینٹے دا موٹر مزل دے، بل طرف تے بل طرف بیت المقدس او فلسطین او آغا طرفونو سره لگے دلے دے اسرائیلو سره، او بلخوا بحر قلزم دے. دا دیر لق دق بیدان دے. زکا مونگ پا موٹر کے پاکی سفرو کو کل چی مونگ پوری و تو دا قاہرے نا، حالتا دو دریابون دی بحر قلزم دے، یو یو بلا بحیرہ دا، دا دو دریابون یو زیشوی دی، او دی او نہر پاکی انگریزانو برطانیے والا یو وقت کے جوڑ کرے دے نہر سویز وطا وی. پا دے نهر سویزی دا دوار دریابون یو کڑی دی. دوی چی با پا دے بحر قلزم کے پا بحری بیڑو کی سامان راوڑو نو بیا بے دے بل دریاب تا چی رسو نو پترکونو کے بے رسو، او کپا بل لار بے راتاو نو دا میاشتو مزل با تزیاتے دو. نو یو وقت کی دا برطانی حکومت او دا مصر دا غیلان دیو، نو دا برطانی حکومت دا دی دوار دریابون میانس کی او نیرو استو نهر سویز وطا ہوئی.
نو اوس جس پاغیزی خو یو جس پتلی شی زکر لک تنگ دی تنگ خو ندی مونگو تا تنگ وایو سمندر دریابون دوال یو زیکلی نو یو یو جس پتلی شی بحری جس غاٹ جس پتلی شی یو دو پی پا یو وقت که نپری دی دا غی لان دی سورنگ دی نا غا سمندر دریاب دا نهر سویز لان دی نو پا غا سورنگ که گاڑی لان دی زی نو مونگ پا سورنگ چه پوری وطو نو دا اغا دینا دا غار تورا پوری جبل تورا پوری تقریبا شپگنی میں گینٹے یا پینزان لکلار کی پکی مونگ ادری دلی مونگ خواہ تو گینٹو کی ورسیدو خلار کی پکی زی پا زی مونگ ادری دلی او بلکل اس پکی زی پا زی سوالو والو کورونا جوڑ شوی دی او خلکو پکی زی پا زی لگ لگ پٹی جوڑ کری دی دا سی جیرب جیرب دو دو جیربا خود دیر لرے لرے پا فانسیلا لکا یو دل تکی خلق اسی گی نو چار سادہ کی اسی گی نو بیا ناگومان کی اسی گی دا سی مسئلہ دا سی لرے لرے او نور کلاو دشت بایا باندے نو دا دی وادی تی ہاں وادی سینا اخیری سر تا چی بندہ ورسی گی نو ال تکی دا جبلی تور رازی چی کم زی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دا فرعون نا قوم پورست ابر تبل جمعہ انشاءاللہ ہوئے او ال تا پدے لق دق میدان کے دا خپل قوم بن اسرائیل دے رکل لن بیدوی تا دا ابو تکلیف راگ ویدست سسقا موسیٰ ربہو اللہ نے ابو گخت جا خدایا دا خود لق دق میدان دے محاما خود دریافشتا بحر قلزم اخو مالگی جنے ترخیو بری نا اللہ و توی یو کانی ہوا پا دے امسا باندے نا چی کانی پا کونٹے پا امسا ہوا نو فن فجرت من حسن تا عشر عینن نو دولس کویان پیدا شوالتا قد علم کلو ناس مشربہم دولس قومو ذکر دا دے یعقوب علیہ السلام بچیو دے یوسف علیہ السلام رونا دا غی اولادو نو ارچہ تے اخپل زیو خوچ استادا غا کوی دے دادا غا دادا اکویان مولی دل نور اکویانو کی اوبنیش تسری پیو کوی کی اوبنی او دا سلک پا غالا و تا بورد لگی دلی دے بورد باندی لگری آباری موسیٰ یعنی دا اغا کویان دی چکم دا موسیٰ علیہ السلام دا کونٹے دا غزار نا پیدا شوید بیوی من اگی یوسف اکو نو من او سلوہ برا تل ترنجبین او سی سے دا بے خوالن نو بیوی زمون خودل تابادے نشتا او دا خونور دے نو اللہ پاک زللنا علیہم الغمام وانزلنا علیہم المن والسلوہ نو خودے پی بار اویر درا وستا سپینا آلہ اویر ہوا بلگی دا نو بیوی منگ لہو سی او قانون پکار دے چی دا آگا قانون لاندے منگ جن تیرہو نو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سر مشورہ اکلا چی خدا زمان دے قوم لے یو نظام پکار یو قانون چی دا غیلان دی جن تیر کی پاگا یو کتاب را لناکا چی دوی تا عبادتم پکیو خودلی شی دی با عبادت سنگا کئے او دی با یو بل سر سنگ جن تیرائی او کدی که سوکوال تا کول جگڑیو کی دا غی فیصلی بسنگ کی گی پورا دا جن یو نظام اللہ مال را نو اللہ و تاوی دیر خدا او کوہی تور تراش جبلی تور نو ما تا یو دیر شروع دے عبادتو کا نو زبادل یو قانون درکم او یو کتاب بدل درکم نو موسیٰ علیہ السلام لال کوہی تور توخد تیرا جمعتاسو تماویلیو دا دی کوہی تور لان دے اغا زیرے چھے کم زیرے کی موسیٰ علیہ السلام سر خود پا خبر کرے وے او موسیٰ علیہ السلام لے پیغمبری ور کرے مونگ چھے تلو نو دلار کے خیط رفت دقا زیرہ زیرے دا چھے کم زیرے گا اونا تیر جمعہ ماویلو او خود پا موسیٰ علیہ السلام سر خبر کرے نی نو اغا دزمکی نا دو کلومیٹر او چت تے اغا زیرے او دا کم زیرے کی چھے موسیٰ علیہ السلام چھے لیستے دا دا او کلومیٹر پا غر کی او چت تے او کلومیٹر او سخ غر دے پٹولو غرونو کی دو چت غر دے ماوی خدای مرگری را سرو یو ما سر از بیوانی سحمد یو ما سر ریدار شاو دا ما دا ماما زوی دے محمد جی سیب زوی اللہ دے خوشا لکھ او یو دا جامع زہر یو طالب لیلے مو دا پنجام امزان سر بوتلیو مووی چی مونگ تا لار آسانش مونگ درے کسانو او مرگر و مشورہ دا راکلا چی دا شپے بخیجے دروازی گرمی میں دا شپے بخیجے نو شپکی بزان رساوے نو سار وقتی دا غزے کے نور چرا خیجی دا غنور یو وجیبا نازاری
او ډیر خلق دغه سار د شپې ځان رسای شپکه دا غنور عبادت کیلتا. نو ما وی نه زه خو په دې نیت نه ځم چې د نور دا نظاره وکړو، دا خو د دې نور د عبادت کوونکو سره تشبیه راځي، دا نیت پکې بالکل نه کوو. خو د شپې تلل په دې وجه مونږ غوره کړل چې وي دروازه بیا ګرمي مې په کوزیدو او په خطو کې، نو د شپې به تاسو ځئ. نو ما خو نیت یقین وکړه که په ځان دا یقین و چې زه به اووه میله په غر کې مزل به زه څنګه، ما نه خو دا درې څلور کاله وشو پرله پسې ګرځېدل نه کېږي. گاڑی تو خیجم یو مدرسے تا لارشم، اگا مدرسہ کے چی در سکم گاڑی تو خیجم بلے تا لارشم، ال تا چی در سکم او گاڑی تا رو خیجم واپس کور تر آزم ماس خوتا نی گر دے دل کم دی خدا یا تاسب مسئلہ او شوق میں اڈیر زیازلہ میں کئی دا چی براو خیجم. نو مرگرو تا میں دا سے کو چی دی یو زیتا خوزو اگا خواسان دے غیتا خسری خطیشی دو کلومیٹر سا خبر دنا اگا پروت مزل دی دې ته به لاړ شو او مې زه به درته لاندې کښېنم او تاسو به براو خیژي. نو ما ته چا وې چې سمندې په اوښ هم پکې مزل کېږي، هلته اوښان ولاړې. نو سمندې په اوښ مزل وکړه، بیا بره اوښ نشي تلې، بیا به په پوړو ځې. خو هغه پوړی سینګ پوړی دي، هغه داسې پوړی نه دي لکه مونږ چې ځان له خپلې پوړی جوړې کړې، هغه په غر کې پوړی جوړې شوې دي، ګټې خوندې دي ګټې. نو یو پوړی پټ اوچته ده، بله دوه پټ اوچته ده، بلا کما دا بلا زیادہ دا، گٹی خودی دی عام خلق حکومت نا سرکار نا دی جوڑے کرے، دا زان دس خلق دا سہولت دا مسافر دا پارا و سیاحین دا پارا. نو پا گٹا بلا سک دی، نو پا پاوڑے با خیجے ازان لگران کان. ماوی زدی رخد پا اوخ با سورلیو کو سنت با ماداش او سلار با مراتا لندش، حال تا دا پولیس چوکے دا، اب پولیس والا با قیدہ یواز بنا دے غی بدل خپل دلیل در کئی سڑے بدل در کئی، دا قانون دے زکا چی غر کے زی پا دے نور لاریم دی. نو اگا الک تلار معلومی التا ولاری با قیدہ چگی وی ما بوزے ما بوزے ما بوزے، او دا اگوی دا حکومت دونیم سوا روپے اخلی، اگوی و تا جونے وی دا اگوی روپے تا دا مصر جونے وی دونیم سوا روپے اخلی، دونیم سوا دا اگوی یو روپے و زمون پاوبان دے تر روپے برا بنے روپے پا مون درانا دا دا اگوی قانون دے. او چے پا اوخ زوگ دے پا اوخ لک مزل کی گی درے سلور کلومیٹر پیزی پا غر کے، نو اگم دونیم سوا روپے اخلی دا اگوی روپے. دا خدا نم میں واقش ما اللہ ما گوندے کمزور انسان بیا دا وجود نا درون انسان، بیا چے ما پا کلی کے پیادہ مزل نہ دیکھ لی دا درے سالور کالا، نو خدا زبا برا سنگ خیجم و میں اللہ استانا سوال کم دارا تا آسان کا اللہ نمی سوالو کو اس شپم دا بیٹری امران سر آوانشت دلیل سرم بیٹری وان یو دکاندارو اگر میں کونٹے آوانشت میں کونٹے را آسوام سا دا بزان سرک یو زی کے چلالو پیادم تقریباً یو دری کے دری نیم کلومیٹر مزل خون پیادہ ہو دا لگ لگو چتے نو آلتا دا اوخانو والا ناستو شپاوا حقیب دی مسافرو تا ناستے نو میں لکا مونگ لے اوخرا کے مرگرو تمی نمونگ پا اوخ نزو نو آغی اوخرا تراک نو اوخی دا سے جی بغن دے شیو چی پا آغی سوری دل زان لمسالہ دا اگه که شاتم داسه یو موگی غندوی دا کت دخپی پشان او مخی تموی نو سلی دی میانس که پکی کی نیخ پا یو خوابل خوانه اگه شاتا با تا دا بری ددوالی چه شاتا و نخویگه او مخی طرف تا با دی خیطا لگی دلی چه اخوا و نغرزیگه نو چه اوخ تاو ختم اگه سر خورده زی تنگ بوزه پکی نشون برا باری زی بیارا کشون میدا خود تنگ دی بل غطو خیرا وستا نو بیا پکی چه ورو ختم پا اغا اوخ بانده بیا ستومان اون پا اوخ چه ختم میرا پیادر علا خواه ولی زکا وارا لارا نو غارو اوخ با کل برخط او کل بخکت کزیدو دو دای خمامی پریوتم زکا لانده تا ترین میدانو غیر لری اوگد یو خواه غر ده او بل خواه لانده لیر جاور ده یو خدای پاکا اوخ والا تمی میرا بانیو کا او اغا اوخ پریخو پلی غرزاو او شاتا با اوخ تا ولارو شاتا بیٹا پاو میں خدای مندو نو ہے تا سپا مصیبت کی باوڑی نا
یو دے چے اوخ نیخ نتکن پاوار لار بیام گزانا کی ابا کل برا خطو شاعتا با می درد املا با می خوک شوا کل با دا برن لاندی کزیدا نو خیطا با می خوک شوا او کل با دا سی پترسو شو مای خدا خطو نگر دیگ اگا تمید اوخ دی ادرا و ادرا و ادرا و اگا بینا بیا مونگ نشاعتا پولیس والا تا پوس کئی دیر تنگ مون پا اگا اوخ کئی دیر زیاد او خوایا او سیحتا او رسید چی او رسید میں بعد دادے ٹک تے وی لگ مزل شتا میں بس ادرے گا بس کشم دے دا مرگری را پس پیادہ را روانو ساگانے رشتے ما وی لکا باس زخو بیا پوخ نور نظام ستڑے کلم بلا میں خوگی دا و خیٹا میں خوگی دا اوخ نکس چم لگ دمش نو بیا پیادہ مزل نو شورو کا غر کی اس خیج نو زکم زی خاتشم یو یو پاوڑے پا دو دو پاوڑے با ختم او که ناستے دم با سالور سالور پینزه پینزه پاوڑے با ختم او که ناستے که جماعت که ناستے ما اللہ سانا دا اللہ دا طرف نا چی دا خدای فضل او کرم نو نو گرانا وا نو ماوی دقا وقت که دا ما سوچ که حضرت موسیٰ علیہ السلام را گی خدای دی پیغمبرانو دا دی امت دا ہدایت نا پارا او دا دی دین دا خاطرہ او دا اللہ دا دین دا خاطرہ سمر تکلیفو نا تیر کردی سمر نازک وجودو نو نیازبین خلقو اللہ تا خواہ خلقو موسیٰ علیہ السلام دل تا خطر لی دی سمر خواری کردی دا او یوازی خو ندی تلی که دی تزان سر دیر شروع دو سامان با موری خوراک بام کئی کن دا دیر شروع دو ببی موریل تا خوبم نشتا دا دیر شروع دو دا پار بیزان سر بستر موری التا خو بسترم نشتا غردی نو بستر سادر دا یخنه گرمه دا بی خامخ انتظام کری دا خوراک و دا سکاک دکا قرآن وی قرآن شریف خو دروغ نوی قرآن شریف خو رشتیا وی الحمدللہ او قرآن وی وعدنا موسیٰ 30 لیلا و اتممناها بی 10 دیر شپی تیر اکلی لسم و سر زیادی کلی نو سلویخ شپو تاو رسیده سلویخ شپی تا تیر اس کنتا بجانب الغربی بجانب تور الایمن قرآن شریف ذکر کلی دے غر او دا قرآن شریف اڑخونم خولی دی غربی جانب او خی طرف تو فلان فلان خیر پڑیر تکلیف باندے مونگ روان شیو تقریبا نہنی میں 10 بجے روان شیو او صدر درینی میں بجے برو رسید او پلار باران بلا بیلو خشتخ کل احساس کی برالل دا سے باران بنو چی غسلی دغی کی تنگ کی خو یو یو پشم برا پریوتا دا ساس کو بیا با بن شو بیا با یو پشم را پریوتا بیا با بن شو سخت یخنی و برا مون خو جدی دے نتلو زان سرم دغنوڑے سویٹرے میٹرے التا چیو رسیدو نو خلقوے وے گوری برا یخنی دا نو ما دو بنین آو آچو یو بنین دا پاسا میں بلو آچو او دا یو رومال میں دا سر دا ٹوپے لان دیکھو او مخ میں پکی اتالا بل میں دا دید اس دا ٹوپے دا پاسا واچو واس کٹ کے میں زانون گو زان سر سادرون واقش تلخو آگا مونگلشو گردونے زکم آگا خطل گرانو زمارونو براو خطو درینی میں سلورو بجولا تقریبا یا درے بجے بویچے خدے پاک پا فضل براو خطو اصالی را سران چے براو خطو نو برا یو جماعت تیرا کوٹ شان جماعت پوٹینی جماعت تے دوم روی لکا زمون دا دغا دیوال نرستن پور استن ندیدے پور لیر را کوٹی جماعت یرا گمان کوم چی دا سے یو طرف بس شل پوٹا یا پینزیش پوٹا بل طرف بیس پینزل لس شپالس پوٹا را کوٹی جماعت بس او ہوا لگی دا چی مل شر یخ ہوا لگی دا او باران با چپا شو بیا با بن شو پا جماعت وردن نشو یخنیم کی دا وجودونم خوگی دل بلا مزلم کل نو مرگر تمہیں پا دی جماعت کے ڈڑا ہوا ہے سار بسر گور نو یو خواہ جماعت تے بل خواہ دا عیسائیانو چرچ دے دا مسلمانانو جماعت عیسائیانم دا غلط دی دا عیسائیانو عبادت خانہ دا بس یو بل تمخامخ دی لگا فاصلہ دا لگا گوندی اڑا خواہ معمولی شان او بلا جانی مازون جماعت کے پراتو امر آواغ اس تل سر تم کے خودن دروازم بند اکڑا دکا یو خواہ لا مرگرو تمہیں لگ یو گنٹنی مدامش ہے نو بیا با یو دو دو رکات اس ارسو نا چی موس کی گی لگ منز با پکیو کی دی زینکی زکا دا دیر قیمتی غر دی دا اغا غر دی که دل تا موسیٰ علیہ السلام سر خودے پاک خبری کلی او بیا قوم زدہ تا سویم چی دل تا نور سشوی نو ال تا کی منگ اغا شپتی رکل گنٹا نیما بیا پاسی دو دسو نا مکرد او منزم پکیو کلی
بیا ملګا ډډو والا اسه د خوب د پاره نه بیا انور راوخت د دې جمعات لاندې غار دی د جمعات نه چې بار وته رڼا لګیدا نو لاندې کوشو نو هغه غار ته وردن نشو چې کم غار کې حضرت موسی علیه السلام رب العالمین ته سلویخ ترد شپه عبادت کړي سړی حیران شي چې خدایا دلته موسی علیه السلام څنګه وخت تیر اللہ دل تکی سنگ عبادت کرے دے اللہ بچے تا سانا کنو بیالا خبر دا یعنی پا اقل دیر اگرانا خبر دا ذکر اللہ اندے پا پاوڑو منگور کس شو او غارم را کوٹے غارو دوم را غارو چے کٹ پا کیلا پا خوارے زیگی سلے پا کی خپے و غزولی شی پا کی سم چے سم لے نو خپے پا کی کولاو غزیگی او لک شان پلن دے او دو کسا پا کی سملاستی دے چی یعنی دا سی دا دو کٹو یا یو نیم کٹ پا اندازہ با پلنی او دا کٹ نم یو سلو پینزے لیشتے یا یو سو لیشتے با اگ دی اگا غار کی منگا لگ وقت تیر کے پا کی کیناس اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام توی دے غار تناش نو پا دا غار کے حضرت موسیٰ علیہ السلام دیر شپے تیرے نو روح المانی کے دا دیلمی پا حوالے یوں حدیث نقل نے اگر چی دمو علماء دا دیلمی روایت دا دیر زیاد دا غا نور کئی تقویت نور کئی دا دیلمی روایت ناغی کی دی چی کلا موسیٰ علیہ السلام دیر شپے تیر اکڑے نو بی خود پاک سر خبر و ارادہ باو دا ملاقات نو دا مسواک و مگا نو رب العالمین ورتوی دا مسواک دی ولی اومگا دا روجه دار دا خلین یو سام غندی زی مسواک دی ولی اومگا دا روجه دار دا خلی خوشبو دا خو پا ما دا مشکو دا خوشبوینم خشته لگی نو اللہ سرازی بیا دوباره نور روجی و نیسا دیر شروع دی دیونی میں لس رو دی نور روجی و نیسا دا دا دیلمی پا حوالا روح المانی دا حدیث و نور کتابونو نقل کرد خون اکتکم نور علماء و یغوی دا دی مسواک دا مگلو ذکر نکی خو بس دیر شپی دی قرآن شریف کی اللہ فرمائی او لس و سر خود پاک زیادہ کرد فتم ممیقات ربی اربعین لیلا دا خود سر چکم وقت مقرر کرد سلویخ شپی ہے پورا کرد سلویخ شپی چی موسیٰ علیہ السلام دلتا پورک حلتا یو بلغم پیخ شوی دی خواہ غبرتا بل جمعہ ہوئے میں انشاءال حلتا سامیری سخی جوڑ کرے چی موسیٰ علیہ السلام خو خدا خدای ملاقات لطور تا خطلے دے او خدای دلتا راغلے دے خوام حلتا دسخی بادت شروع موسیٰ علیہ السلام تلا پتہ نلنگ سلویخ رو دی چی موسیٰ علیہ السلام کل پورک لنے نو اللہ والا تورات ورک پا تختو لکل تورات و رسوم را گرانا دا دا تختی با زن سر پا دی او کلومیٹر غر واپس را کوزنی قسم دی اگا خطل بیل گرانو او کوزیدل بیل گرانو کوزیدل خود پا خپل دا او کلومیٹر را بغیر دا اخنا و را کوشم او کوزیدل گران پا دیو چی کنده با دیم خوگیگی او دا پتونان او دا سپین با دی خوگیگی دا چه ویخ تراو رسیدم یا دو دره دمه می پکیو کنی خو چه ویخ تراو رسیدم یقین او که مادانوی چه دا خپی دا مخپلی دی دا سه کوگوگ بطلم راتلم یو طرف نه یو کس نیولی اون بل خوامی کونتای نیولی نو اللہ والا تورات ورک نو چه اللہ تورات ورک او اللہ و سر بیا خبری وکلی یو دلخی و سر مخ کی خبری کنی لانده یو ذلی پا دے غرد پاسا و سر بیا خبر اکڑے نو دا موسیٰ علیہ السلام پزلے کے شوق پیداش دا اللہ خبری خوفند ورے خشتخ کلی وی مزیداری وی نو موسیٰ علیہ السلام فوراً وی رب ارینی انظر الیک خدای ما تزانم لگو خاکی دی ہوئی نم خبری سونخ کلی دی او سمر خشتا و مزیداری خوند ورے دی نو اللہ تب سمر خکلی و سمر خشتا بے حدیث کے راضی ان اللہ جمیل یحب الجمال خود پاک کل دے خشتا دے او دول او حسن خوخمی خدا ما تزانو خے اللہ وی لن ترانی تو ما نشی لی دل دی دنیا کی لی دل گران دی ما نشی لی دل او اخیرت کے بے انشاءاللہ منطول خود پاک وینو کے خیر انشاءاللہ لیکن قرآن شریف کے رب العالمین فرمائیں وجوہ یوم ایزن ناظرہ الی ربها ناظرہ مخونه با خدای تا گوری او دا مخونه با خوشحالی تر و تازه چه پا دی مخمون دا رب العالمین ملاقاتو یا روایت که رازی چه کل جنتیان خدای پاک جنت تا داخل کی نو یا میدان دی پاک میدان که با دا طول جنتیان را گون کی
او دا جنتیان به د دنیا د یوې هفتې په مقدار په دغه میدان کې راغونډیږي، لکه د جمعې مانځله چې موږ جومات ته راځو دا به راغونډیږي. نو رب العالمین به ته تپوسو کې څوک به د نور په کورسو ناستی، څوک به د یاقوت په کورسو ناستی، څوک به په مختلفو د هیرو جواهراتو په کورسو باندې به ناستی. نو الله به ورته وي جنتیانو څنګه یې خوشحاله یې؟ الله ډېر خوشحاله یې استا حمد څه نعمتونو کې کمی شته؟ نه الله، هر څه ملاویږي. داسې څه نشته چې موږ محسوس کړو. بیمارو نخلا دلته خو سړی په مال دولت خوشحالي، خو ټینشن غم پریشانی بیماری د مرګ یاره دا قصې پیسې وي، هلته خو داسې نشته. اس غم اس فکر اس ټینشن اس پریشانی دا پکې نشته، نه بیماری شته نه ډاکټر شته او نه مریض پکې شته، نه ستړی والی شته او نه پکې سړی به اسې ډډه والی. خدا سے بری لکه دنیا چې سړی ستړی شي، جامې به بدلی خو د خیرنتوب د وجبې نه بدلی، اسې د خوند لپاره لکه ناوې خو جامې خیرنه نه او د خوند لپاره بدلی را بدلی. یا یو سړی ستړی نی او اسې بالښت ته ډډه وي د خوند لپاره، تیاره پکې نشته، ټوله رڼا رڼا ده. د خوراک سیزونه چې سستا زړه غواړي، ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون، چې څه د خدای نه غواړي وړکې د ستیریږي الله به دله درکوي. نو هلته څه کمی دی بندگان وایه کنه؟ او اے خوراک به سنگی نزلا من غفور الرحیم، ټول به د خدای میلمانی. یو یو سلی د میلمستوب جونچی ابل شانتی، یو د خپل کور روټه، یو د میلمستوب روټه. نو هر وخت چې جنتی روټه خوري میلمه بای، هر وخت او میلمه بده چای د رب العالمین میلمه بای. خدای دې زمونږ نصیب کی ان شاء الله، مونږ له خدای راکې کې خیره، مونږ له خدای ایمان راکړي. بس رونو د ګنا نه ځان ساته، نیکو ته توجه کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په دایره کې کوشش کوي چې جون تیر کې، او د عالمانو سره مینا ساته، خبرې اوري، دین تیز دا کوي، تقریرونه اوري، جمعات ترازه ذکر کوي. خدای پاک باقی مونږ خو هغه څه نشو کولی کوم چې صحابه کړی دي. شیطان کمزوری یو مونږ او بل خوا نفس ته خوب د خدای نه غواړي چې خدای مونږ له جنت راکړي. اللهم انا نسال الجنه ونعيمها وما قرب اليها من قول او عمل. رسول الله مبارک بدا دعا کولا، خدای وی مونږ له جنت راکړي، الله د جنت یا متون راکړي، خدای هغه خبري او هغه کار را نواله چې په کوم خبرو په کوم کار سره جنت ترسي، دا دعا به کول. نو ان سن نعمت وګوره کس کمی وی، الله اس کمی نشتا وی وګوره کنه وګواله کس الله سوق والو مونږ چې سقوال و ملاویږي. نو رب العالمین بو تخپل ځان او خیدیدار ده الله بوږي. وجوه یوم از ناظرا الی ربها ناظرا، نو چې دوی الله ته وګوري کنه، نو چې په جنت کې څومره زرګونه کال تیر کړی دي او د جنت خوشاله تیر کړی دي، ابد الله د یو سکند په دیدار د خلکو نه یری شي. دومره به د خدای په لیدو کې خواندي، دومره به خواندي، او چې واپس راشي د خدای د لیدلو به په دوی یو اثر پیدا شوي، دوی به نورم ښکلي شي او خوشبویه به دې دي. نو چې کور ته راشي نو ښځې به ورته وي، حورې به ورته وي، خپلې ښځې وي، ته خو نن ډېر خشته. د بخاري شریف حدیث دی، نه مسلم شریف، د ترمذی وي، ته خو نن ډېر خشته، ډېر ښکلې، ډېر خوشبویه، داسې چل شوی دی. نو دې به ورته وي، زه به خشته نه یم، زه به ښکلې نه یم، زه به خوشبویه نه یم. رأینا الرب عز وجل الجبار، مونږ خپل الله لیدلې دی، مونږ د خپل رب سره ملاقات شوی دی، او چې الله سره ملاقات وشي او مونږ ته واپس کیږو نو د هغې سر به په مونږ نه پریوزي. یو سړی چې د ګلونو باغ ته لاړ شي او د ګلونو په هغه خوشبویه کې یا تا تاری په دکان کې وخت تیر کړي او دی واپس راځي، نو د هغې هغه اثر پرې پریوزي که نه پریوزي؟ نو دقه رنګې د رب العالمین هغه د ملاقات اثر رابه نو خوندې. نو حضرت موسی علیه السلام الله ته رب ارینی ما ته ځانو خیر درته ګورم، ویلن ترانی ما نشي لیدل، نه الله مهرباني بکې ما ته به ځان خې، خبرې دې ډېرې ښکلې دي، خشته دي، الله ته به څومره ښکلې، ته به څومره خشته، رب العالمین ما ته به ځان خې، نه خېمه. موسی علیه السلام خو جلالی مزاج انسان و، الله وی نه اخره کې الله و توی خیا و کارو که زده غر تزان یو معمولی غند جلک خیم،
ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني. دي غار تلق من ذان معمولي وجلك في الخيمه نو كدي پدے ٹنگ شو تب میں بیو وی نے او کہ غر ٹنگ نہ شو ٹکڑے شو تب میں سنگ ہوئے نے. دنیا کی اگر طاقت نشتا آخرت کے بے انشاءاللہ پستر کو کیا اگر طاقت. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. قران شریف کی اللہ فرمائے کہ اللہ پاک معمولی دخپل نور یو جلک غر تو خو غر ٹکڑے ٹکڑے شو ٹوٹے ٹوٹے شو. او موسیٰ علیہ السلام باندې هیبت راغی بے ہوش پرے اگر غر تنن سبا جبل دکا وے اگر وہ کوہ تور نہ چے سڑے را کوزیگی نو فلار اگر ٹکڑے ٹکڑے پروتے دا سے وڑے وڑے ٹکڑے وڑے وڑے خون دی گٹی دی منتا دا غر پر نسبت وڑے خکانی دا زما دا دے لاس پا اندازا دو دو گزا مربع یو یو گز مربع درے درے گزا سلور سلور گزا دو دو فٹا درے درے فٹا دا یو یو ٹوٹا پزے پرتی سنا شگی جوڑے شوی سنا زری جوڑے شوی اگر شگی زری خو درینیم زرا کال تیر شو اگر خو باران او بوڑی خو خبر خلاص سر خو کانی پرتی دی پزے شگی زری نشتا نو دا کانی گز مربع دو گز مربع دو فٹا او فٹ مربع دا سے گڈ ورڈ دا تا دا سے پدے پرتی دی سڑے حیران شی کہ دا لگا سین کہ سڑے دا یو یو او یو کانی ما تئی ٹکڑے ٹکڑے کی دا کسے ٹکڑے ٹکڑے پرو نو ما غالک نتا پوز ما پی شک راگے ما غالک ما تبل غرو خوی دا غا غر دے نو ما غطاو خاندل میدا خروغ دے قرآن شریف کی خدا پا کوئی ٹکڑے ٹکڑے دے میدا معلومی گی یا چلان نمتا پوسو کنو خلکو یوں واقعی اگا نور مرگرو دا غا غرو ٹکڑے ٹکڑے شو زمارون موسیٰ علیہ السلام اگا بس پوئے شو بیا چو واقعی ما کی دل تا اگا طاقت تشتا پدیس مکا دا اسمان لاندے کہ رب العالمین اوینم خو یرا اگر اللہ چ خپل نورانیت غر تخکارا کا او غر ٹکلے شو نو اسم کہ یو سڑی بجلی تے نہ گوری بلف تے نہ گوری او بل پڑک ناری کے نستر گو کہ اگر پڑک وی کہ نہیں اگر شوق د موسی علیہ السلام ستر گو کہ پاتش تورات تیرا ول قوم لے ور او چے قوم لرا گے تورات ی قوم لرا ول نو قوم پا غم اوڑے دلیو قوم سنگ پا قوم اوڑے دلیو قوم دا سخی بادر شورو کڑیو پا دی قوم کیاو کسو سامیری دی سامیری دوی چکل دا فرعون دا علاقی نراتل نو دا اگوی نکالی گوختے وغی تے بانا کڑیو چی دا مونگ کی خادی دا مونگ لکالی راکے ولی مونگ با دا شپیوزو نو مونگ با خام خازان ترانا کو نو دا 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 فرعون قوم باوی چی دا رانا دا سدا دا جول تختی سو نو مونگ بوتا ہوا چھے مونگ کی خادی دا وعدہ دے نو دی برا بان شک نہ کئی وعدہ لزو وعدہ لبا بار وطل وعدہ بے بار مناوا نو کالی تی پسوال گوختی ہوں نو چھے موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تلار نو سامیری وطوی وی دا کالی را کے کہ دی سنبال کم دا خود گنا دی او چھے موسیٰ علیہ السلام کل را شی نو بیا بے تاسولا اگر چھے سے پیسلا اکلا بکو تو پردی دی هارون علیہ السلام مو اگر او بالکل دا کالی میں استعمال ہے دا دا فرعونیانو کالی دے دا گناہ کالی دے دا راغون کے نو چونکہ سامیری زرگرو ناغل اور کل کی دا دان سرم محفوظ کا نو سامیری سے چلو کو اگر اگر وی لیکنن او یو سخی ایتے جوڑ کے قالی بے جوڑ کو پا اگر کی وروارو لو سخی ایتے جوڑ کے دی سامیری جبریل علیہ السلام او دا اگر اصلی دلیو گورا موسیٰ علیہ السلام چاو پالا فرعون خدا دے پیغمبر جوڑ کر او دا دے سامری نمم موسیٰ دے چاو پالو دے مور غرزولو دا دریا پغارا زکا فرعون با ماشومان وجل اقسم دا طبیعو کم انشاءاللہ نو جبریل علیہ السلام براتا او دا سامری لوے کلے نو عجیب دا و موسیٰ اللذی رباہو جبریل کافر و موسی الذی رباه فرعون مرسل وی اغا موسی چی جبریل علیہ السلام تربیت کو دا غنا کافر جوڑ شو اغا موسی چی فرعون او پالو تربیت ولا ور کدا غنا خدای پیغمبر جوڑ کر دا اللہ قدرتو نہیں نو جبریل علیہ السلام چی با پا کم اسرات دی سامریلا دل بے خوراک ورکو پی بے ورکو نو دا اغا اس چی با پا کم دی اخ پکی خود ناغذی با شین شو
زرغون بشو نو دی سامری چی پخه با دا پیشو نو دوی چی دی خوره که خوصه چلشتا نو آغا خوره ازان سر ساتلی ما نو چی کلی آغا سخی جول که آغا خوره پکی ورویشتا نو سخی چگی جوله نو سامری خلکو تیوی وی موسی تلی دی خدای لد کوهی دور تا خدای دل ترا غلی نو خلکو دا سخی بادت شورو هارون علیه السلام دیرو وی خلکو نمن او را کنه وی مونگ سر اخوی دیر شروع دی لوست کلیو نو سلویخ تو تا خبره و رسیده خدای تی رک شوی دی گردی و بز خدای دل تنا غلیده نو خلکو دا سخی بادت شورو که قرآن شریف وی وی تاسو اتخطم عجلا سخی نه خدای جول که ظالمانو چی موسی علیه السلام سنگ راغی قوم سخی تا پا سجده پراتو وی داسه اس چتا کردی ناول خرور سر پا جگڑا شو هارون علیه السلام مشر رو رو دره کاله ده موسی علیه السلام نمشر او موسی علیه السلام بچه خدای پاک پیغمبری ورکلا نو ده خدای نه ده سوالو که وی الله زما جبه که خون فصاحت نیشتا فرعون سر باس خبری کول غوانی زما رو رو هارون هو افصح منی لسانن ده اغا جبه زما نخشته ده کلی ده اغا فصیح سلی ده انسان ده نو اما سر مرگری که امی وزیر میکا مرگری میکا ویزا ٹک شوا سنا شد دعا دو دکا میخیک ویستا لاس مستا پرور مضبوط کا دستارو رم منتال پیغمبر کا نو حارون علیہ السلام غریب نصیت کلیو آو موسیٰ علیہ السلام کو غصنا کو نو فورانی اونی وان دا لاس نو دا دی زنی نی اونی وان او ایتی لا تا خو یبنا امی لا تا خوز بلیحیتی ویزا ما گیرو سر دی ولی اونی وان ما خپل وس کلی دی کن نو بی سامیری رونی وان ویدا دی سکلی دی بس موسی علیہ السلام چې پستر ګرو وسته بس هم پیار شو او بیا وته وی دا دقه سه کلمې ملي کړل او اخست قبضه من اثر الرسول د جبريل علیہ السلام د هغه خپې د اس هغه خوره م پکې واچول نو هغه سره دا چل پکې پیدا شو وی خو تاسو وای چې دا خدای دی اے بنی اسرائیل اے ظالمان تاسو خدای د فرعون نه خلاص کړي فرعون خدای دی شرک او کفر د وجه خدای هلاک اگر سر خود ما مقابله پدی شیوا نو ظالمانو تاسو بیا دل تر سخی عبادت شروع کا نو اگر سخی را واغشتو علالی کا او اوری و تور تک ویزی سوزوم کدا خدا ایمان رزان خلاص نو بنی اسرائیل خوب پیشو چی مونگ نغلطی شوی او سامیری تیوی ویز استا سزا دادا چی تب لا میساس تب چگی وی چی مالا گوتی مراونه نو پا اگر خدای دا خارخ او دا سخو دانو بیماریو لگولا پا وجود اینا نکی راو خاتے او سخا دانی پی راو خاتے کچا با گوتی دا نامالا گوتی مراونا ایک وارے اگر که خدای سامری مرداد وین بیا اللہ غصہ شویو ویدی قوم سرسو کم اللہ وی دوی سرما سونے احسانو که دی بچگی والی چی خدای دا فرعون را باندے ظلمو نا کئی فرعون را باندے کارو نا کئی خدای دا دی فرعون نم خلاص کا نو ما تیرا خلاص کل چغی بے والی دا دی بچی بے وجل اغا فرعون چرا دی ما شمانی وجلی دی علال کری دی والا ما شمان نو اغا فرعون میں والا حلاک کرا دی دستر گلوان دی میں حلاک دا اوو لکو قوم سر میں حلاک کر وادی تیح تا میں راوستل پا وادی تیح کی میں والا ترنجبین او ملزان او سیسے والا ورک لی اوریاز میں پیدا پاس سکلا او بمی و ترو وستے کتاب میں ولا ورکو نعمتون میں ولا ورکل او دی بیاد سخی عبادتو کو مرتد شو اوز بسکو وی فقتلو انفسکو او دیدان ملکی دا مرتد سزا دار چی یو بل وجنیوس بس دی پتوبہ نا مسلمانی نگی یو بل وجنی خدا یو بل بسنگ وجنی بس وی علاج دا قد بل علاج نشتا کنکی چولو باندی سزا خدا راولی وریاس خدای را وسته سنگ به یو بل وجنی پلار زوی بس ویدا دا ما کرده اللہ کرده وریاس خدای پاک را وسته پا اغا وریاس که دوی غیب شو او بس توری واقشتی وی غزارون پا یو پا یو رست خدای او یازر مردار کرده ملشو پا یو رست بانده او یازر ملشو بیام اللہ غصاو رب العالمین بیام غصاو دا غریب بیمار بی خیر دی کینه و پا اتمینانه کینه و کینه و پا قلع رب العالمین بیام غصاو نو موسیٰ علیہ السلام سچلو که دا قوم نه او یا کسان واقش دل ویده چی کوهی تور تلار چو چو خدای تلگه جلو کو
کوهتور تزو چې الله او بیا دومره دا سپیرو یدی موسی علیه السلام ته دا تورات اسې نه چې د خدای نه دا تعالی کلی یعنی دومره معجزې اولیدې دومره معجزې اولیدې دشمن خدای د سترګو وړاندې هلاک ترنجبین او سلوا او اوریاز ارس او بیا وی دا به تعالی کلی خدای خپه دی هغه وی ظالمانو الله خپه دی زه چیزو چې خدای ته لږه جړو کو نورم او تاسو به خپله به خدای ته ویم چې الله ورته ووایه چې دا ما د ما کتاب دی نو کو هیتور ته یا کسان لاړه نو خدای ته جلاګانې وکړې یا الله وی دا ظالمان خو دا تعالی کړې نو خدای پاک هغوی سره خبرې وکړې دا زما پیغمبر دی او دا کتاب ما ورکړې یقین یې راغې نو چې یقین یې راغې بیا څه وایي هغه خلق چې پکې نیکانو چې بوتلې وی ارین الله جهره وی مونږ ته خدای وخایا اسې نه چې دا خبرې د خدای نی دا ظالمان خدای را تو خا چې ښکارې وینو نو بس چې وی سنگ خدای را تو خایا او د بیا د بیا دا خبره د خلې نه وخته نو بس مضبوطه زلزله ګلس پرې راغې خدای دا اویا وړل ته مړه کړل کون بله شو موسیٰ علیہ السلام خدای ته په ژړا شو یا خدای پاکا یو د سرورو قمقلو خبره وکړه نو ټول دې مړه کړل یا خدای اوس قوم له بس جواب ورکوم وی بچې زموږ مشران دې بوتله ترې مړه کړل خدای دا جملی کا یا الله دا جملی کا دا پدې کوه تور کې نو خدای پاک واپس جملی کړل ګوره سونه معاملې پدې غر کې شوې نو چې واپس جملی شو بس بیا خو یقین راغې وی بس زموږ توبه ده نو واپس موسی علیہ السلام سره راغله دا سونه مبارک غر دی په ټولو غرونو کې د دې نه غټ غر مو نه لید د دې غر نه چې راکوشي لار کې د هارون علیہ السلام قبر دی یو غونډی ده د ځمکې نه لږه غوندې اوچته ده په هغه غونډی د حضرت هارون علیہ السلام قبر ده موږ جوړمبیتو د هارون علیہ السلام قبر نه ورل یو وړه غوندې کچا کوټه ده پوټې نه کچا کوټه ده د ګټو د خټو او په هغه کې د هارون علیہ السلام قبر دی او څه غلافونه په خلکو د پاسه اچولې دي کچا ځای دی لاندې ځمکه هم د خاورو ده یعنی مازونه او داسیزونه پکې خلکو اچولې او یاره ته یقین په خدای وکړه جومات کې ناستې چې اثرات انسان محسوسوي هلته زه خو جومات کې ناست یم دروغ درته نه وایم یو خبره مې خولې له راغله درته بیا وکړم زه خو چې هارون علیه السلام پیغمبر دی قبر سره کښېنه هغوی ورته بوډم لیکلی دی آثارو قدیمو تحقیق سره دا خبرې ګورې ثابتې نور حقیقت نه الله خبر ده نو مونږ چې زه خو چې کښېناستم په خدای یقین وکړه یو منټ دو داسې خوشبو را باندې ولګېده چې زه حیران شوم نوه خوشبو ناګانه د خوشبو یو جله غوندې راپورته شو یو دوه درې منټه بیا خوشبو ختمه شو هارون علیه السلام غدغه لګولې دی هم اوچت هغې ته ممبره خیجې او د هغې نه لږ غوندې په فاصله داسې یو کیلومیټر دوه کې د صالح علیه السلام قبر صالح علیہ السلام پیغمبر دا قوم خو آغا پا مکم تبوک تا چی دی ال تا قرآ صالح دی چی دا قوم خودی حلاک کو نو صالح علیہ السلام حجرتو کدی علاقی تر آغا لی دی تاریخ لکلی دی نو دی علاقہ کے بیا صالح علیہ السلام وفات شوی دی او دا آغا قبر ام یو گنڈے دا دا آغا گنڈے دا پاس دی دا طول یو زی دی نا کوہی تور او آغا دا کوہی تور پا ویخ کے آغا زه چې کوم ځای کې موسی علیه السلام سره خدای پاک پیغمبري ورکړې ده سین کاترین وطن سبا وه او د موسی هارون علیه السلام قبر او د صالح علیه السلام قبر یو خوا لږ په فاصله کې بحر قلزم دی او دا غر دی او بل طرف ته فلسطین او د اسرائیل ولا خیر راځي او موسی علیہ السلام کم دے دفن دے نو دا آغا قبر نہ دے معلوم صرف دمرا دے چی بخاری شریف کی وہ حدیث تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی کلا چی دا موسی علیہ السلام دا مرگ وخرا گے نو دا اللہ نے سوالو کو وی اللہ ما بیت المقدس تا نزدے کالتا میں ملکا چی دمرا بیت المقدس تا نزدیم لکہ یو سرے چی کانی اولی او بیت المقدس تا رسی گی نوی خدای پاک آلتا بوتلے دے او د سرو شګو یو غر دی یو ډیرې ده د هغې سره خوا کې دفن دی له لاره په غاړه حضور پاکو فرمایل لو کنت سموی که زه هلته اوس دې وخت کې وي نو ما بیا د ته قبر خولې
دلته قبر دی د دې سرو شګو د ډېرې سره خوا کې د لارې په غاړه. نو د دې حدیث ته معلومیږي چې موسی علیه السلام د مرګ نه مخکې بیت المقدس ته تللی دی، بیت المقدس او هلته کې هغې ته نږدې د لارې په غاړه د سرو شګو چې کم غر دی او ډېری ده هلته کې وفات شوی دی او هلته دفن. نور چې څه حالات ما لیدلي دي آئنده جمعه کې به درته ویم. دعا وکړئ خدای زموږ په حال رحم وکړي، الله موږ د فتنو او د آفتونو نه پامنو.